آیت کریمہ کے ارشاد فرمائی چې کله ستاسو د ژوند نظام دا بے اعتدال شي، دا صرف د انسانانو د اعمالو نتیجه ده او دا د الله د ناراضګۍ دا د هغې علامه ده او نښه ده. زمونږ او ستاسو عقیده او ایمان دا دی چې په دنیا کې هر څه کېږي نو د الله په حکم کېږي، د الله د حکم نه او د الله د اجازت نه بغیر هیڅ هم نه کېږي. دا وایرس کو راغلی دی د یو عذاب په شکل کې، د الله سره نور هم ډېر عذابونه دي، کله د سونامی په شکل کې د دریاب چپې روچتی کې او خلق پکې غرق شي، کله چې کوم نارمل هواګانې الوزي د هغې نه الله طوفان جوړ کړي، او کله چې کوم نارمل بارانونه کېږي د هغې نه الله سیلابونه جوړ کړي، کله چې کوم نارمل خلق بیماریږي د مختلفو وایرسو د وجنه او د اسبابو د وجنه د هغې نه الله رب العالمین وبا جوړ کړي. دا عذاب راولي هم الله او لرې کوي هم، په دې کې الله رب العالمین طرف ته متوجه کېدل ضروري، او الله تبارک و تعالی دا راولي هم د دې دپاره چې د انسانانو ته زور یاد شي. په داسې وختونو کې دا قومي او د اجتماعي استغفار ضرورت، اجتماعی تودی ضرورت، او مسلمان چې کله د الله په حکمونو عمل کوي نو الله رب العالمین به د ډېرو داسې قسم آفاتو نه او د داسې قسم حادثاتو نه بچ کوي. د ټولو نه بهترین وظیفه هغه زموږ او ستاسو سره دا ده چې هر سحر سړی کله پاسي نو دیر آسان دعا د بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم دا وزل اوي، او ټول ورس کې با د ته هیڅ قسم نقصان هیڅ شی دا نشي رسول. او بیا د یو منز نو ورستو چې کله سړی آیات الکرسی وي د بل مانزه پورې الله رب العالمین په خپل د ده نازل. نن سبا خلق وی چې د کرونا نه د بچاو د پاره پنځه وخته خولې ته او پوزې ته اوبه ورچول پکار دي، نو مسلمان چې کله پنځه وخته مونځ کوي او پنځه وخته دی اودس کوي، په هغې اودس کې پوزې ته اوبه ورچول هم راځي او خولې ته اوبه ورچول. دوی وایي چې تاسو بار بار خپل لاس پینځئ، مسلمان ته خو حکم دا دی ڈوڑی تک کینے لاس انزا دا سنت تے، ڈوڑی نہ پاسے لاس انزا دا سنت تے، وڑا بول کے اگے نورس تو لاس انزا دا سنت تے، انزا وقت چے کم دے نو او دس کے نو مسلمان چے کل دا اللہ پا حکمون مانے چلی گی دا دا سا قسم سے زنو نبائی اللہ رب العالمین خلا حفاظت دے. نبی علیہ السلام یو یو سنت وس دے خلق ہوتا یادی وی وی چې پرنجې کله کوي نو ماسک ورچوي پوزې ته، ځکه دا وایرس په دې پوزې کې راځي او دا د پوزې نه بیا خورېږي. وګوره حدیث مبارک کې راځي تشمیت العاطس، چې کم یو سړی پرنجې کوي او هغه الحمدلله وایي نو تو ته يرحمك الله وایا، خو چې کله هغه پرنجې کوي نو حدیث مبارک کې راځي چې یاد خپل لاس دې پوزې ته نیسي او یاد لستونه دې پوزې ته نیسي، مطلب دا چې دا پوزې دې پټي. اوس ګوره دا د شریعت په عامو حالاتو کې حکم دی، خو څوک پرې عمل نه کوي. د شریعت دا حکم دی چې کله تاسو اوبه څکئ یا شوروا ګوډئ یا تاسو په لوښي کې خوله کېدوئ د هغې نه څه څیز خورئ، نو تاسو په لوښي کې دننه چې کم دی نو سا ما اخلئ، تنفس فی الاناء، دا سا اخیستل په لوښي کې چې ته اوبه څکې او سا پکې اخلي دا د پوزې نه چې سا راکاږي نو بیا واپس به دا سا راځي. د دې راتللو سره د پوزې د دننه مختلف ذرات دا ممکنه ده چې دا راوځي او دا بهر په دې لوښي کې شامل شي، هغه توس کې یا بلوس کې یا بلوس کې، او د هغې نه هغه وبایي مرض خور شي.
اس دا شریعت حکم دے عام حالات کے چکر تاسو ابس کئی نسا پلوخی کے ماخ لے. او بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ لکہ اسنگ ساروے تاسو چکم دینو پا بالٹی کی ورتو بکی دا وی او دے پہ خلے کیک دی نو دے دا سا پا دی لوخی کی اخلی او دا اوبا دے اس کی مسلسل او دا پا پوزا باندے چکو مسا واپس رازی دا غیغ شروع رای پا دی اوبو کی چلی تا محسوسی کی کل کل دا پوز یا غزرات راشی اگر پا لوخی کی پریوزی و دا دا ساروی اوبا سکل لی. نو پا اوبو سکلو کی سنت طریقہ دادا چی تا پا که دری پی ریسا اخلی که دری پی ریسا اخلی نو پا لوخی کی تا تا دا سارا غستلو ضرورت نرازی. اوس د شریعت حکمونه په خپل د دی ټولو وبایي امراضو نه دفاع او حفاظت مسلمانان هغې چې کم دینه د شریعت حکمونو باندې نه چلیږي. اسلام چې کومو زنانه ورته ویلي چې تاسو خپل وجود پټ کړئ نو په هغې یې نه پټول ا چې اوس پرې وبا راغلله نو په چین کې تاسو ولیدل چې زنانه مخ هم پټ کړی دی، تندی هم پټ کړی دی، سترګې هم پټې کړي دي، لاس هم پټ کړي دي، خپې هم پټې کړي دي، وجود چې هغه کومې به بربنډې ګرځېدلې هغې ځان ته کوڑ چې کم دینو سیزونه اغوستولی دي. اوس دا د شریعت حکم او خو نه یې منله نو چې یو جلک ورته الله د خپل قدرت وښودلو نو اوس هغه ټول خلق هغه ځای ته راغله. په هر حال دې کې الله طرف ته متوجه کېدل پکار دي او عبادات ته متوجه کېدل پکار دي او مسلمان ته اس وبا اس سیز دا نقصان نشي رسولی. البته حکم راغی دا الله د طرف نه زموږ یقین دی. مرګ چې الله موږ له کله لیکلی چې د کوم مرض نه لیکلی هغه مرض نه به راځي، بغیر د مرض نه لیکلی بغیر د مرض نه برازي، اکسیډنٹ نه لیکلی اکسیډنٹ نه برازي. ہاں البتہ الله عقل لا کړی دی، خوش و حواس را کړی دی، خپل احتیاط ضرور پکار دی. خو قوم چې کم دی نو هغه په دې مرض کې نه دی مبتلا کول پکار چې اوس کرونا به یا راځي یا به نه راځي. او ټول خلک یې مریضان کړل ذهني طور د کور په بوټونو کې پراته. نو د مسلمان خدا عقیده ده چې زما د مرګ دپاره یو وخت الله د طرف نه مقرر دی. بس چې د الله په اطاعت کې ماته مرګ راغی، کو په کورونا راغی، کو په اکسیډنټ راغی، کو په تبلیغ کې راغی، کو په تجارت کې، کو په څه کې راغی، بس دا خمر زما ژوند څوک سیوا کولی نشي. او کم از کم دې دنیا ته یو اندازه اوښوله، یو پته ورته ولګېدله چې د دنیا ټولې ټیکنالوژۍ د الله د یو معمولي ذرې مخې ته فیل شول. چین جاړي، اټلي جاړي، ایران جاړي، ټوله دنیا یې په سر راغستې ده. دا د هغې غلو لوی دعوې چې دی به وي زموږ سره دا دی زموږ سره هغه دی. د الله د وجود نه انکار کو، د الله د دین نه انکار کو. نو زمونږ او ستاسو دپاره د دغې مسنون وظایفو د هغې اهتمام پکار دی، او پنځه د خپل لمونځ پکار دی، د لمانځه نه وروسته په پښتو کې دعا غوښتل پکار دی چې الله مونږ د خپل دې عذاب نه مونږ او زموږ اولادونه زموږ اهل عیال بچ. بس دا زمونږ او ستاسو دپاره کافي او شافي خبره ده. الله رب العالمین دې مرحوم ته مقصد کامل نصیب کی، او ټول ورونه سورہ فاتحه یو پیر وای او قل هو الله احد درې پیر وای، او دې مرحوم قبر ته دا غوښتل دې ایصال ثواب وکړي او موږ رخصت. بسم الله الرحمن الرحیم.